ننګرهار د ولایت د بزګر ورځ دغه ورځ په ننګرهار کې په داسې حال کې د دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست له لوري ورمانځل شوه چې د سیمه ییزو مسؤلینو تر څنګ پکې د بېلابېلو ولسوالیو کروندګرو هم ګډون درلود. دلته د کرنې رئیس په 1402 کال کې بزګرانو ته د زرګونه ټنه اصلاح شوو غنمو او بېلابېل ډوله تخمونو د ورکړې او په بېلابېلو ولسوالیو کې د باغدارۍ په برخه کې د یو لړ اقداماتو د یادونې تر څنګ د نورو ترسره کړو فعالیتونو په اړه معلومات د ګډونوالو سره شریک کړل. ننګرهار په دریشتو ولسوالیو کې 3300 نوي مستحقو بزګرانو ته 4500 او 900 ټنه د غنمو اصلاح شوی تخم او کیمیاوي سرې بزګرانو ته ویشل شوي. پشپک سوا جریب از مکه دمرستاندوی ادارو لوری د شفتالو او خرما باغونو جوړول د سبزیجات او تیلی نباتاتو د ناروغي پاړه امه په هوه د اسلامي امارت د رهبر د فرمان په اساس د وشکاله د مخنیوي په موخه د 55 میلیون افغانۍ او پارزخ دغه ولایت په 2012 کې د چیک ډیمونو د چارو دوام او نور د کرنې رئیس د خپل یو کال فعالیتونه یادوي. دغه مراسمو ګډونوال بزګران بیا دغه ډول ورځو منځل د کروندګرو د حسابونې په برخه کې خورا اغیزمن ګام بولی او د دې پر وړاندې د یو شمیر پرتو ستونزو د حل غوښتنه کوي. وچکالي یا د اوبو کمخ، بازار کې د بې کیفیته کرنیزو درملو شتون، د کرنیزو تولیداتو لپاره د مناسب بازار نشتون او یو لړ نورې ننګرهار کې بزګران د دې پر وړاندې پرتې ستونزې یادوي. موږ د کوکنارو کسبونه کول اوس بند دي، اوس دیکانان د ډېرې کمزورۍ سره مخ دي. اوبه نشته، اصلي زمونږ کاریزونه وچ شوي، زمونږ چینې وچې شوي. حکومت چې موږ ته دا تخمونه راکوي داسې وخت کې راکوي چې لکه هغه کر وخت تیر شوی وي، نو هغه زیات خلک معیاري تخم نه کري. په همدې حال کې د ننګرهار ولایت مقام استازي بیا د بزګرانو د هڅو ستاینه وکړه او د ولایتي ادارې په استازولۍ یې د هر اړخیزې همکارۍ او مرستې ډاډ ورکړ. ستاسو تر شا ان شاء الله ولایتي اداره زموږ د هر بزګر د هر دیکان د هرې هڅې او د هرې خواري ستاینه کوو. دلته بیا د وینا وروسته د سپورت، کرنې او مالدارۍ د برخې د بېلابېلو غړو او امیریتونو او مدیریتونو له لوري د مراسمو ګډونوالو ته یو لړ نمایشونه هم وړاندې شول. هیره دې نه وي چې دغه ورځ هر کال د وري د میاشتې په 2 نیټه لمانځل کېدله چې دا ځل د روژې مبارکې میاشتې په رارسېدو سره د خپل وخت مخکې ولمانځل شوه.